عروج ته وخیږي ډېر زر زوال ته ورسیږي. عروج ته وخیږي ډېر زر زوال ته ورسیږي. دا بې هنره خلک څه کمال ته ورسیږي. او زړونه به مات کړي په والله ای غنم رنګي جینۍ چې لږ رانجه دا ستا د ځینې خال ته ورسیږي. او یو شعر دی چې په خوشبویي کې حسنه زندګي پرته ده. په خوشبویي کې حسنه زندګي پرته ده چې دغه خاوره د دې وخت کلال ته ورسیږي. څه موده پس ما خپل ځان ته خاطرې کېښودې. څه موده پس ما خپل ځان ته خاطرې کېښودې. ما یو وران شوي کور ته بیرته دروازې کېښودې. او په بېوسۍ باندې مې شک شو چې کافره نه وي په ما یې ولې انسانانو ته سجدې کېښودې. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. ګلزمان بېقرار یم او د خپلې پاڼې ګلزمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغ یم. ملګرو یاد دې وي راغلی یم کوواټ سیم علاقې ته د ډېر ګرانه محترم حسن ولاړ صاحب سره مناستې را جوړ کړی دی. نو ډېر ښه شعر لیکي. نو راځئ چې په شریک یې واورو. حسن صاحب ډېره زیاته مننه چې موږ ته قرار صاحب تاسو هم ډېره زیاته مننه چې دومره زحمت او دومره تکلیف مې ایستو تر ما ځان راورسو او موږ ته د خپل خیالاتو اظهار موقع راکړه. مننه حسن صاحب. ژوند مو څنګه تېرېږي؟ بس شکر دی تر اوسه دا مې خوشحاله ډېر ښه تېرېږي. د الله رحم دی. ولاړ صاحب پوښتنو ته به راځو. زه یم چې شعرونه هم لږ شریک کړو. ډېر زیاته مینهوال به په تمه وي چې ولاړ صاحب به څه نوي شعرونه غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې څه موده پس ما خپل ځان ته خاطرې کېښودې. څه موده پس ما خپل ځان ته خاطرې کېښودې. ما یو وران شوي کور ته بیرته دروازې کېښودې. او په بېوسۍ باندې مې شک شو چې کافره نه وي په ما یې ولې انسانانو ته سجدې کېښودې. او غزل دی چې څه د ښایست څه د خندا او څه د زړه مقدس. څه د ښایست څه د خندا او څه د زړه مقدس. اوښکې دې وچې کړه لامده دې کړلې مه مقدس. او عکس دې اخلم لږ په څنګ شه خو سپوږمۍ ته ګوره. عکس دې اخلم لږ په څنګ شه خو سپوږمۍ ته ګوره. سترګې دې پټې کړه چې را دې شي باڼه مقدس. او شعر دی چې خدایه مخلوق دی ستا پیدا دی خو زه دومره وایم. خدایه مخلوق دی ستا پیدا دی خو زه دومره وایم. ټولې نړۍ کې دی یوازې پښتانه مقدس. او سترګې دې تورې کړه ګناه نه ده چې داسې ګرځي. سترګې دې تورې کړه ګناه نه ده چې داسې ګرځي. د جمعې شپه ده ښه ثواب لري رانجه مقدس. او حسنه پوه یم چې دا رزق به نه وي حساب. حسنه پوه یم چې دا رزق به نه وي حساب. څنګ کې مې ناست دي محبت ډېر واړه مقدس. او څه د ښایست څه د خندا او څه د زړه مقدس. اوښکې دې وچې کړه لامده دې کړلې مه مقدس. غزل دی وینې زه د کتابونو خوشبویي ترېنه روانه. او ژوند د سر د کلمونو خوشبویي ترېنه روانه. او زه ټپشه را سندره راګ بدل کړه رباب واخله. زه ټپشه را سندره راګ بدل کړه رباب واخله. را پرزو کړه د لفظونو خوشبویي ترېنه روانه. او د دوا کار ترېنه اخلم خاوره راکړه مورې راکړه ستا د پښو د قدمونو خوشبویي ترېنه روانه. او چا په عطرو کې مینځلې کوڅه ټوله معطر ده. چا په عطرو کې مینځلې کوڅه ټوله معطر ده. او د کمیس د زنځیرونو خوشبویي ترېنه روانه. او دغه لوی افغانستان دی دغه کور د ټول افغان دی. دغه لوی افغانستان دی دغه کور د ټول افغان دی. نمیشته په دیوالونو خوشبویي ترېنه روانه. او سهار ناستې محسنه تعبیرونه ښکلومه. سهار ناستې محسنه تعبیرونه ښکلومه. ستا د سترګو د خوبونو خوشبویي ترېنه روانه. مننه. غزل دی ډېر زر به لقب درکړي ارواحات ملا صاحبه. ډېر زر به لقب درکړي ارواحات ملا صاحبه. نړۍ درته نیولی اتحاد ملا صاحبه. او هیڅ زړه دې ورته نه کېږي د هورو شوق دې نشته. هیڅ زړه دې ورته نه کېږي د هورو شوق دې نشته. په ما باندې روا دی دا جهاد ملا صاحبه. مننه. او په ما پسې مې خپلې محبوبې فریاد ونه کړو په تا پسې په بل مخ دی هیواد ملا صاحبه. او خبرې دې پستې لکه سپېڅلې سپارې دي. خبرې دې پستې لکه سپېڅلې سپارې دي. طبیعت دې داسې دی لکه جلات ملا صاحبه. او لفظونه لکه نثر او خبرې الهامونه. نظر دې داسې دی لکه نهات نکات ملا صاحبه. او سندرې می آغاز د پرمختګ کوي حسنه. سندرې می آغاز د پرمختګ کوي حسنه. چا نوم را باندې خیده برباد ملا صاحبه. او یو شعر دی چې
عروج ته وخیږي ډېر زر زوال ته ورسیږي عروج ته وخیږي ډېر زر زوال ته ورسیږي دا بې هنره خلک څه کمال ته ورسیږي او زړونه به مات کړي په والله ای غنم رنګي جینۍ زړونه به مات کړي په والله ای غنم رنګي جینۍ چې لږ رانجه دا ستا د ځینې خال ته ورسیږي او یو شعر دی چې په خوشبویي کې حسنه زندګي پرته ده په خوشبویي کې حسنه زندګي پرته ده چې دغه خاوره د دې وخت کلال ته ورسیږي ټول وجود نه مې تاو کړی سور انګار دی ټول وجود نه مې تاو کړی سور انګار دی خپل اوښکو ته مې دومره انتظار دی او ستا ښکلا پکې د مالګې په ځای اچوم ستا ښکلا پکې د مالګې په ځای اچوم توازن مې د غزلو برقرار دی او هر سړی د خپلې برخې قیمتي دی هر سړی د خپلې برخې قیمتي دی که شاعر دی که نکات دی که فنکار دی او شعر دی چې هدیره کې زما قبر جدا ښکاري هدیرې کې زما قبر جدا ښکاري د خازي په ضعیفه پر ستار دی او بې وسي راته ولاړه د حسنه چا په اوښکو کې تاو کړی خپل سینګار دی ډېره ښه دی ډېره زیاته مننه حسن صاحب چې موږ ته مو وخت راکړ له تاسو هم مننه ژوندي اوسئ